نن پاکستان مرکزی مسلم لیگ ضلع چارسدې پلیټ فارم نا مونږ تاسو ټول ته خوش آمدید وایو. پورا پاکستان کې الحمدللہ پاکستان مرکزی مسلم لیگ د رکن سازی یو مهم آغاز کړی دی. دا مهم داسې وخت کې پاکستان مرکزی مسلم لیگ لانچ کو چې تاسو ته به خوبی علم دی چې پاکستان کې دې وخت کې د انتشار یو کیفیت دی، د عدم برداشت یو فضا دی، او فریقین دې حد ته یو بل ته مخالف ولاړ دی چې څوک هم خپل غلطي منلو ته تیار نه دی. او ورځ تر ورځه دا حالات چې دی کشیده کیږي لګیا دی او ماحول ابتر کیږي لګیا دی. نو داسې وخت کې پاکستان مرکزی مسلم لیگ دا سوچ وکړو چې دا وخت دی چې موږ خپل عوام له خپل قوم له د محبت سیاست، د خدمت سیاست، او د هغوی تربیت په دې بنیاد باندې وکړو چې دا ملک زموږ ملک دی، د نظریه باندې هغوی تربیت وکړو چې پاکستان کا مطلب کیا لا اله الا الله. نو دې لپاره پاکستان مرکزی مسلم لیگ دې وخت کې پوره ملک کې چې دی الحمدلله رکن سازی مهم لانچ کړی دی. زموږ ماټو هماری سیاست خدمت انسانیت دی. مونږ خپل د معاشره باندې نظر واچو نو مونږ ته به اخکاری چې اعتماد فضا نشته دی، په چم څوک اعتماد نه کوي. حالانکه که پاکستان مونږ صورتحال وګورو، پاکستان باندې که مونږ نظر واچو چې کم دا صورتحال او دا کیفیت دی، نو مونږ ته به بخوبی دا اندازه کیږي چې دا یو مصنوعي صورتحال دی، دا اصلي صورتحال نه دی. پاکستان چې کم کیفیت نه دوچار دی، دا فیف جنریشن وار دی، او هر څوک پکې استعمالیږي لګیا دی، او زمونږ نوجوان نسل بالخصوص په دې نه پوهیږي چې مونږ کم کار کو لګیا یو. نو دا مونږ پاکستان له خپل قوم له خپل وطن له مونږ خیر رسو لګیا یو که نه. نو دې لپاره پاکستان مرکزی مسلم لیگ دې میدان ته راغلی دی، او انشاءالله تعالی زمونږ دا کوشش دی، زمونږ امید دی انشاءالله چې مونږ به دې میدان کې بھرپور کار به کوو، او مونږ به دن رات کار به کوو. نظریه پاکستان زمونږ بنیاد دی، دې بنیاد باندې به مونږ خپل د قوم تربیت به کوو. چې څنګه پاکستان په دې نظریه باندې جوړ شو، هغه وخت خلکو قربانیانې ورکې، مونږ به هم قربانیانې ورکوو، او خپل ملک او د قوم دفاع لپاره مونږ دن رات به یو کوو. او انشاءالله مونږ پر امید یو چې مونږ یو ښه سوچ خیو بهتر سیاسی میدان به انشاء الله تعالی مونږ خپل قوم له باور کوو انشاء الله. او خالی مسلم لیگ نه، مونږ انشاء الله دا مقصد هم راوړی دی چې مونږ دا ټول سیاسی جماعتونه چې دي به مونږ یو کوو انشاء الله. د پاکستان جنډې لاندې به مونږ یو کوو، د نظریه پاکستان بنیاد باندې به یو کوو. فکری اختلافات، نظریاتی اختلافات دا خپل ځای باندې دی، لیکن دا ملک دا زمونږ کور دی، دې باندې کمپرومایز نشو کولی. نو مونږ پاکستان مرکزی مسلم لیگ یو مرکزی حیثیت به لري انشاءالله، او دې خپل پلیټ فارم باندې مونږ کړی دی الحمدلله. مونږ اتحاد کانفرنس په نوم چې دی پورا پاکستان کې غټ غټ صوبائی کانفرنسونه کړي دي، او خپل پلیټ فارم باندې ټول سیاسي مذهبي جماعتونه مونږ کې نولي دي. جی پاکستان مرکزی مسلم لیگ ز کے پی صدر ما جی، زما دار اور حیات بھائی دار پاکستان مرکزی مسلم لیگ ضلع چارسد جنرل سیکرٹری جی.
آز موږ مرکزی صدر دی بالکل پورا پاکستان ته خدمت انسانیت ما تاسو ته ویل چې پاکستان کې دا څومره مسائل دي کدا دهشتګردی دی کدا مهنګایی دی دا ټول مصنوعي مسائل دي پاکستان له الله رب العالمین چې دی هر څه ورکړی دی هر انعام چې دی پاکستان له ورکړی دی پاکستان ته الله رب العالمین داسې نعمتونه ورکړي دي چې نن چاینا سره هغه نعمتونه نشته دی خو چونکې عدم اعتماد دومره زیات شو چې هغې په وجه اعتماد کمی په وجه زموږ چې کوم اهداف دي هغه منتشر شو هر فریق خپل چې دی که نه محرومیانو بنډل چې دی بل چا باندې اچوي هر څوک خپل بوج اچولو ته تیار نه دی هر کس خپل کار کولو ته تیار نه دی نو دې حوالے سره چې کوم دا کیفیت موږ ګورو د انتشار نو انشاءالله پاکستان مرکزی مسلم لیگ پور امید دی چې دې کې به هغه بھرپور کردار به ادا کوي او دا دومره انتشار او خپل ملک نقصان پاکستان مرکزی مسلم لیگ بنیادی ایجنډا دا ده چې موږ د محبت سیاست مونږ بایچاری سیاست مونږ د مساوات سیاست د نفرتونه ختم کو مونږ کې خو یوم بار ملک نه دی راغلی مونږ خو مونږ کې یوم غیر ملکی نشته دی لیکن چې کم کار مونږ کو لګیا یو هغې نه فایده چې دی نور خلکو ته کیږي نقصان مونږ ته کیږي لګیا دا جی 30 ستمبر باندې زمونږ د دې مهم آغاز شوی دی او دې کې زمونږ انشاءالله دا کوشش دی چې مونږ پاکستان واقعتاً یو فلاحي ریاست چې دی که نه مونږ که قائمو نو دې لپاره مونږ یو کس ته دا نو رسو ډور ټو ډور مونږ لاړ شو شاپ ټو شاپ لاړ شو مونږ مکمله خلک بریف کو اگرچه دې کې وخت ولیږي لیکن مونږ دا د دې وطن او د دې قوم درد چې کوم مونږ نن ګورو چې مهنګایي په وجه یو مور چې دی خپل بچی چې دی ځان سره کړي او پریس کلب بار ولاړ دی چې بچه برای فروخت نو مونږ دا ویو چې دا قوم زمونږ دا درد محسوس کی نو دې لپاره زمونږ کوشش دا دی چې مونږ لاندې لیول پورې گراس روٹ لیول پورې مونږ یو کس چې دی که نه هغې تربیت وکړو او مونږ هغې یو باکردار شهري چې دی که نه هغه جوړ کړو چې هغه د فلاحي ریاست کې خپل کردار ادا کړي او د دې قوم چې کم بوج دی دا اوچت کړي د خپل سې بوج اوچت کړي زه تاسو ته دا وایم جی چې هر فریق خپل حدود نه تجاوز کوي نن ناسته ده ډېر خوشاین خبره ده چې نن یو جرګې انعقاد شوی دی یو وزیر اعلی هاوس کې خپل کمزوریانې پټول لپاره یو بل